اجی ګرانو کتونکو کم چې دا صاحبان ډیلیور ارګنایزیشن کم صدر دی محمد عارف صاحب دا چې کم خدمات دی په مردان په نوهار داسې په چار صدا هغه نغی باندې حواله سره پښتنې کو چې کم سیلاب راغلی او هغه لپاره دی کم سټڈی کړی دی کم حالې ځلې کړی نو دینه مو سره پښتنې کو. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. څنګه جناب صحت هم خري ډیرو مننه چې تاسو موږ ته خبرو کول موقعه کړه او تاسو چینل چې کم دی منګله دا عزت راکو جزاک الله سر جی اډومبای پښتنا زمنګ تاسو نه دادا چې کوم زمنګ په کی پی کی کې زیات ترجمه وګورو چار صدا دا سنوخار دا سیمدین بخرین کم چې سیلاب ځپلی خلکو سیلاب راغلی هغه د پاره تاسو سه حل دلیل تر اوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. حیات هم تاسو ډیر مننه. اصل خبر دا چې دا کم سیلاب چې راغلو دا داس اورو چې دا 2010 ته سیلاب نه زیاتو خو او خاص کر زمنگ مدین سوات چکم ڈسٹرکٹ آگے تباہ کرے خو بیا زمنگ چار سدا اور سر نوخار دا اور سرا جز بھی خراب شیوی دی خراب شیوی دی خو آگ شان نری سنگ چې سوات خراب شیوی دی خو بیا زمنگ مردان د خلکو چې کم ہمت کو کم دغاو کو پائے کہ زمنگ سول سوسائٹی شو آئے کہ زمنگ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ شو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن شو اور سرا زمنگ عوام شو نو دې خلکو ډې یو بهترین او بھرپور خدمت وکړو. اې کې صاحبان ډیولپمنٹ ارګنایزیشن هم دې خپل د وس مطابق خدمت وکړو چې پای کې زموږ سره زموږ چې میئر صاحب چې کم کمیټي جوړ کړه فلټ ایمرجنسی کمیټي اې کې صاحبان ډیولپمنٹ پکې هم شامل وو هغې په تھرو باندې یا زموږ په خپل تھرو باندې موږ هغې سره د میډیسن په حوالے سره یو خپل خدمات سره انجام وکړو او پای خاص کر بیا موږ دې وکړي چار صدا کې مختلف یونین کونسل کې کمپنی ولګول او سره په نوخار کې په مختلف یونین کونسل کې موږ کمپنی ولګول په دې خاطر چې هغه ځکه نن سبا چې کله دا وبه خطر شوې دغه شپې دغه وبه خراب شوې دغه رهایش کې کوم خوراک کا ډیر زیات تکلیف او ناغي باندې بیا د سکن ډیر زیات بیماری رالی او سره تبه ټوخی او مختلف او خاص کر د ماشومانو نو موږ دا وګڼل چې را د خوراک سره سره چې روغ صحت نه نو دا ګرانی نو موږ پر صحت په حوالے سره یې خپل خدمات تر انجام کو نو اول موږ د میئر سیفٹی کم کمیټي واغې لغو کو بیا هغه کې د موږ د سیفٹی کمیشن چیرمن عزیز خان چې کم دی داغې رور ډاکټر بشیر صاحب چې کم دی موږ ته هم میډیسن ناکړل نو پاغې کې موږ د نوخار کې کیمپ لګو د فیمیل کیمپ موږ لګو او اوس ان شاء الله نوې پلین همداري چې مدین کې او بحرین کې